بسم الله الرحمن الرحیم. اوس راځو فارمیټ ټولز مینو ته راځو. سیده ها په ټولز مینو کې دی زموږ سره اولنی کمانډ ټریک چینج دا ایم اس ورډ کار دی آسان دی. راځو پروټیکټ ډاکومنټ پروټیکټ باندې څه کولی شي د هغه ایم اس ورډ په شان کولی شي چې تاسو د ایکسل شیټ ته هم سکیورټي یا پاسورډ هم ورکړئ. اوس راځم زه غواړم چې دی زما یو خاص فارموله ته ځم چې دې کې څوک ایډیټینګ ونه کړي، نو دې دپاره زه څه کوم، راځم په ټولز کې ورته ویم چې پروټیکټ شیټ پاسورډ څه ورکول غواړئ www. اوکې بیا دغه پاسورډ ری انټر پاسورډ ټو پروسس www. اوکې اوس ته چې لیکل کوې نو موږ ته وایي چې دې له سکیورټي کوډ یعنې پاسورډ ورکړل شوی دی که نشئ کولی چې تاسو ایډیټینګ وکړئ. زه غواړم چې دا دې نه دا کوډ ختم کړم، نو آن پروټیکټ شیټ www. اوکې اوس کولی شئ چې تاسو لیکل وکړئ. ها همدا شان بیا راځو بل دی زموږ سره په ټولز مینو کې ها ګولسیک څه کار دی. اوس فار ایگزامپل دې دا زوم سیوا کو زوم 200. اوکې اوس فرام کیش ټو د چا د خوا نه پیسې علي رحیم اکرام شاکر عبدالله احمدشن خالد. ټیک شو. ها دې کسانو چې چلو کو پیسې راولېږلې، یو دومره روپۍ راولېږلې، بل دومره راولېږلې، همداشان دوی څه وکړل خپل فرینډس یا خپل فیملی ته دوی څه پیسې را سینډ کړلې. اوس چا را سینډ کړلې، زیاتې را سینډ کړلې. هم بل شو زموږ سره فار ایگزامپل مزمل عبدالرحیم او همداشان بصیر حافظ عبید. ټیک شو. دې کسان را سینډ کړلې. ها تاسو به اول څه چل وکړئ، د دې ټول مجموعه بس جمع کړئ چې د دې ټوټل څو کېږي. autosum انټر 1000 روپۍ شولې. په دې به ودرېږئ او ډایرکټ به راشئ ټولز کې به ورته ووایئ چې ګولسیک به کلیک کړئ. چې ګولسیک د کلیک کو سیټ سیل کې تا ته وایي دې کې به هغه ویلیو والي یعنې ټوټل مجموعه 1.30 روپۍ دي، دا 1.30. ټیک شو. ټو ویلیو کې به اوس فار ایگزامپل څوک رالی، بصیر رالی، دا وایي چې زه د خپل دا کومې پیسې چې زما دي د دې نه ماله 2000 روپۍ راکړه، یا وایي چې 1000 روپۍ ته مال راکړه. نو د 1.5 نه چې 1000 روپۍ لاړ شي څو پاتې کېږي 1.5. نو دلته کې به ولیکې 30000. ها بای چینجینګ سیل چا دا پیسې واخیستې، دې بصیر واخیستې د خپلې پیسو نه. اوکې سوري مسټیک بیا پې ورځو. صحیح ده. ها 1.5 روپۍ شوې. صحیح ده. دې کې به ودرېږئ ګولسیک به کلیک کړئ. ټیک شو. ټو ویلیو څوک رالو، فار ایگزامپل بصیر رالو، دا وایي چې زما د پیسو نه 1000 روپۍ مال راکړه. نو ټوټل مجموعه زموږ سره 1.30 ده، نو د 1.30 نه چې 1000 روپۍ لاړې شي نو موږ 30 پاتې کېږي که نه. دلته کې به ولیکې 30,000. ټیک شو. ها دا پیسې چا واخیستلې، د بصیر واخیستلې. ټیک شو. اوکې که اوکې اوس وګورئ د بصیر په پیسو کې هم کمی رالو، د دې 6000 5000 پاتې شوې او لاندې په مجموعه کې هم کمی رالو. پوه شولئ په دې باندې. ها بل دی زموږ سره نیکسټ کمانډ فارمولا ایډیټینګ ټول بار باندې څه کولی شو. اوس فار ایگزامپل ټولز ته زه رالم، فارمولا ایډیټینګ ټول بار، دلته کې ما څه ویلیو ولیکله. فار ایگزامپل ټیک شو. د دې ټوټل مجموعه ما راویسته. همداشان ایکول دا مې راواخیستو پلس مې کو د دې سره. همداشان دلته کې مې څه ویلیو ایکول دا ماینس دا. فار ایگزامپل چې زیاتو ویلیو راووتې، خو اوس موږ ته پته نه کېږي چې دا ویلیو د کوم ځای نه راوتې ده. زموږ سره دا 800 روپۍ، دا 1100 روپۍ د کوم ځای نه راوتې دي، زه یې نه پېژنم. دا 2100 روپۍ د کوم ځای نه راوتې دي. نو ماوس ودروه او راشه په ټولز کې ورته وایي چې شو فارمولا ایډیټینګ ټول بار. ها زه ورته وایم چې دا 2100 روپۍ د کوم ځای نه راوتې دي. ماته شو کو چې لکه دا ټوټل جمع شوي دي یا منفي شوي دي، هر څه چې شوي دي خو دا د دې ځای نه راوتې دي. ریمو ها اوکې دا 1100 روپۍ د کوم ځای نه راوتې دي،
وایي چې دا 2100 او 400 چې کومې دي دا یا جمع شوي دي یا منفي شوي دي، خو دا مجموعونه راوتې ده. ښه دا 800 د کوم ځای نه راوتې دي؟ وایي دا د دې نه راوتې دي. پوه شولې ورباندې ګوره 200 او 600 800 شوې. ښه زه ته یم چې دا د کوم ځای نه دا پیسې زموږ سره راغلي دي؟ وایي دا د دې سره هم جمع شوی دی. ټیک ده. ښه دا ویلیو د کوم ځای نه راغلی ده؟ وایي دا د دې سره جمع شوې ده. ریمو که. ښه دا د کوم ځای نه راوتې دي؟ دا ګوره وایي دا هم د دې سره یا جمع شوی یا منفي شوی دی او هم د دې سره شوی دی. دا به ټول تاسو ته درښایي. په دې باندې پوه شولې؟ ښه یوه بله خبره پکې ده. ښه زه دا ځای سلیکټ کوم او راځم په ډیټا کې ورته وایم چې ویلیډیشن رول ور بیا ورته وایم هول نمبر بټوین منیمم ویلیو دي زموږ سره 3000 او میکزیمم دی 5000 شي 100. ټیک شو. اوکې څه ونه شول. ټیک شو. راځو دا سرکل دا کوم سرکل انوالو ډیټا زه ته یم هغه ویلیو کوم چې ته د 3000 نه کم وي او د 500 نه سیوا وي هغه ویلیو کم ده په دې لیست کې. نو چې دا آپشن تاسو کله کلیک کړئ تا ته به ښایي چې دا ویلیو ده. دې بل سره واپس ختمیږي وایي دا ویلیو ده. په دې باندې پوه شولئ؟ بیا ورته ګورئ لږ ویلیو نور هم سیوا کوم. ټیک شو. اوس راځم دا ټول سلیکټ کوم او ډیټا کې ورته وایم چې ویلیډیشن رول یس ویلیډیشن رول کې هول نمبر بټوین 3000 نو 400 and 600 هغه ویلیو په دغه لیست کې کوم چې ما تاسو ته سلیکټ کړی دی په دې کې هغه ویلیو چې هغه د 400 نه کم وي او د 600 نه سیوا وي هغه ماته شو کوي. اوکې ګورئ څه ونه شول. خو چې هر کله تاسو دا آپشن کلیک کوئ تاسو ته درښایي او هغې نه سرکل تاویږي چې دا ویلیو ده چې د 400 نه کم ده او د 600 نه سیوا ده ویلیو. په دې باندې پوه شولئ؟ دا زموږ سره په ټول بار کې فارمولا ایډیټینګ ټول بار و. په دې باندې پوه شولئ؟ دا نور هغه مسوړ کار دی. په دې باندې به ټرای وکړئ. څه مشکل و انشاءالله بیا سبا ماته ووایئ.